بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. قدرمنو لکه چې وایي تیغ وہ کر نہ سکی جنگ جو قلم نے کی ہے. مطلب چې د لیک په طور باندې چې انسان خپل قوم خپل بنیان پویولی شي نو په غم په غصه په جګړو په اړو باندې نشي پویولی. د دې دپاره نن قدرمنو موږ خپل میلمانه راغوښتلي دي. یوه موږ سره ده چې هغه لیکواله ده او یوه شاعره ده. نو راځئ چې د دې دواړو تاسو سره اول تعارف وکړم او بیا ترېنه تپوس وکړم چې دوی زموږ معاشرې او زموږ قوم له د خپل لیک په طور که پروز دی او که پویټري ده د دې په ترو باندې څه خدمات کوي. حالانکه دواړه یو خو ماشومه جینۍ ده او یو ماشاءالله ماشاءالله ینګ ده بلکل، خو له خیره سره کور ودانې ده. نو لومبنۍ ما سره ناسته ده سایمه محبوب او هغه ده لیکواله. السلام علیکم سایمه. السلام. او دویمه مونږ سره زمونږ د ځوان کول ګل سادیه عمر چې کومه ده خو ماشومه شانتې خو داسې ښکلې شاعري کوي او شاعري په څه شي زده؟ په امن او په محب وطنۍ باندې. نو دی به دی سره به خپلې خبرې اترې کوو، دی به یو بل سره خبرې اترې کوي او موږ به ګورو چې دی زموږ دپاره څه کوي. ځکه چې ما خو وویل که نه چې په د تیغ باندې نه جوړیږي، په قلم باندې ډېرې لارې هواریږي. نو دا به ترنه تپوس وکړو. جی سائمہ کچھ بتائیں اپنے بارے میں. میں 2004 سے جی خواتین ڈائجسٹ کے لیے افسانہ نگاری کر رہی ہوں. اس وقت میں اسٹوڈنٹ تھی فرسٹ ایئر کی اور جب میرا پہلا افسانہ شائع ہوا تھا. وہ ایک عجیب سی ایک فیلنگس تھی کہ یہ کیسے میرا نام کیسے ایک میگزین میں یا ایک ڈائجسٹ میں آ گیا. اس کے بعد بس یہ سلسلہ چلتا رہا. شاعری تو خیر میری گھٹی میں ہی تھی، مجھے شروع سے شاعری کا شوق تھا. ابھی کوئی پوچھے کہ پہلا شعر کون سا تھا تو مجھے یاد نہیں آئے گا کہ پہلا شعر کون سا تھا، کیونکہ وہ بالکل بچپن سے نا. بالکل. لیکن ساتھ ساتھ چلتی رہی. اس کے بعد پھر جب شادی ہو گئی وہ میں نے اپنے لکھنے کا سلسلہ وہیں اسٹاپ کر دیا. بس شادی ہونے کے بعد ٹھیک ہے، کیونکہ ذمہ داریاں اتنی زیادہ پڑ چکی تھی کہ میں اس اپنا شاعری اس کے دوران بھی کرتی رہی ہوں، کیونکہ یہ تو ایک گاڈ گفٹڈ چیز ہے. کبھی کبھی نیند میں بھی بندہ ایسا کچھ کر جاتا ہے جو آمد کا وقت ہو جاتا ہے. لیکن پھر میں کسی کو زیادہ دکھاتی نہیں تھی نا، بس اپنے تک ہی محدود رکھتی تھی. حتیٰ کہ میرے ہسبینڈ کو بھی 6 سال تک پتہ ہی نہیں تھا کہ میں شاعری کرتی ہوں نا. یہ کیوں؟ میں پوچھ لوں یہ سوال. نہیں بس مجھے اتنا اہم نہیں لگتا تھا کہ میں ان کو کیوں بتاؤں نا، یا بس کوئی وہ اتنے انٹرسٹڈ نہیں ہے، وہ ذرا بد ذوق سے بھی ہیں، ان کو اتنی سمجھ بھی نہیں آتی نا. تو حالانکہ وہ پھر اس کے بعد میں نے دوبارہ اسٹڈی اسٹارٹ کی. میری دوسری بچی چھوٹی سی تھی، تقریباً چند منتھ کی تھی، تو میں نے دوبارہ سے اپنی تعلیم کنٹینیو کی ہے BS کا ماس کمیونیکیشن میں. مطلب یہ کہ چھوٹی عمر میں شادی ہوئی؟ چھوٹی عمر میری شادی ہو گئی تھی. پھر جب میں نے BS کیا تو اس کے دوران مجھے جو کہ میں نے ماس کمیونیکیشن کا انتخاب کیا تھا، تو پھر مجھے کچھ میڈیا اسٹڈیز کی وجہ سے کچھ اخبارات کے ساتھ منسلک ہونا پڑا، جس پر میں نے آرٹیکل رائٹنگ شروع کی. وہ افسانہ نگاری ادھر ہی رہ گئی. میں پھر اب آرٹیکل کی طرف. اچھا بچے، میں آپ سے اسی اس کنیکشن میں سوال پوچھوں گی. جاتی ہوں میں سعدیہ کی طرف. جی بچے سعدیہ، سب سے پہلا سوال میرا آپ سے یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ میں تا ماته دا وویل بچې چې زه په امن او د وطن په مینې باندې شاعري کومه. د دې څه وجه ده بچې؟ څه خاص داسې شی و چې ته ترنه انسپایر شوې؟ ایگزیکټلی زمونږ د وطن چې کوم لکه یو روح دی، یو تصویر چې کوم جوړ دی که نه، نو هغه ټول چې دی نو د یو دهشتګردۍ په حوالې باندې جوړ دی، یا که جوړ دی نو وایي چې دا ډېر زیات لکه امن پسند خلک نه دي، شر پسند خلک دي که نه.
نو ځکه دې باندې ما به لکه همداسې چې څنګه اوس ما مو ویلې چې لکه سکول کې به ما لیکل کول یا کور نه به ما لیکل کول بیا ما ته چا ویلې چې لکه پهله شعر دې کوم یو دی نو ما ته یاد نه دی ما واسه کې سکول کې لیکل کول خپل په ډایري کې به مې لیکل کول نو چې لیکل به ما کول نو هغه یو ورځ زما میم راواغشته اوس د اردو ټیچر وه میم افتاب هغې راواغشته زما کاپي چې څنګه یې وکتو نو ما ته وایي چې دا دې څه لیکلي دي نو ما ورته میم دا خو ما هسې لیکلي دي وي دا چا لیکلي ما دا ما لیکلي وي د ځانه دې لیکلي دي که دا دې چا نه لیکلي دي ما ته وایم دا مې ځان نه لیکلي دي هغې ما ته وایي چې دا خو ته ډېر ښایسته شاعري لیکلې ده بیا ما ته پوهېږي چې ښه دا خو شاعري ده بس بیا ښه یعنې دومره هم نه وې پوهې چې ګنې دا شاعري کوم لیکمه ما به هسې لیکل که نه نو هغې نه پس ته بیا زما سکول نه چې دی نو د مشاعرو هغه شروع شو چې سکول طرف نه به چې ته مشاعره وه نو زه به یې پکې بوتلم نو هغه ګورمنټ طرف نه هغه وو اکثر نو هغې کې به زه بیا لاړم نو هغې نه پس ته بیا ما سټارټ کې سلو چې بیا ما کتل کم ټایم کې شروع کړل ارد ګرد نو ما هغه کړل چې لکه زموږ د پښتنو سپیشلي چې کم ټایم کې خبره کېږي نو ډېر زیات بیا هغې نه پس ته ما کله لږ غونډه کې غني خان چې دی نو هغه کړل سټډي مې کړل چې د هغوی په باره کې مو کتل نو هغه یو د آرټ په باره کې فاین آرټس په باره کې چې مونږ ګورو د هغې چې کوم لکه زموږ فاین آرټس ډپارټمنټ دی هغې چې کوم فاونډرز دي نو هغې کې د هغوی نوم راځي بالکل بیا چې مونږ که د هغوی نور ډېر څیزونه داسې وګورو نو ډېر ښایسته د امن چا خبره کوئ تاسو لوکوټي پرامننټلی ووایئ بالکل د پښتو شاعر غني خان بابا غني خان بابا نو هغه چې دی نو د پښتو لکه یو ماشاءالله ډېر زبردست هغوی چې دی نو شاعر دي خو زمونږ پښتانه څه کوي نه خپل شاعرانو پښتانه نه زه صرف د پښتانه به نه منشن کوم پوره پاکستان به منشن کوم زمونږ پاکستان کې تاسو چا نه تپوس وکړئ علامه اقبال څوک دی ماشومانو نه یوت نه تپوس وکړئ نه به خبر رحمان بابا څوک دی نه دی خبر داسې چې ته نه د چا امیر ته کې امیر تپوس وکړئ نه به خبر د اردو کم شاعر تپوس وکړئ ته نه به خبر نه ته نه خپل هغې تپوس وکړئ د قائد اعظم تپوس کوي ډېرو ته قائد اعظم هم نه ده معلومه سید احمد خان او دا چې کوم وروسته نور کریکټرز دي هغه خو پرېږدي نو په دې وجه باندې ما دې خبرې ته سوچ وکړو چې یاره پیټریاټیزم طرف ته تلل پکار دي چې یو ځل به مونږ خپل په لکه دا نوی کول چې دی په دې کې مونږ کم ټایم کې خپل د پیټریاټیزم طرف ته دا راولو یو شاعري مونږ د پیټریاټیزم په طریقه باندې کوو اسان الفاظو کې ځکه چې زړه اردو چې دا ډېره ګرانه ده په اسان الفاظو کې چې کوو یا پښتو کې کومه یا په اردو کې کومه هغه کې چې زه کومه که نه دا غونډه کې مې صوفیزم طرف ته هم پکې دا غونډه کې ټچ دی نو هغې نه به دا وي چې دوی به وایي چې یاره دا خو واقعي د څه دي په دې کې داسې په وطن کې څه دي لږ لږ په پاکستان باندې سرچ شروع کړي نو چې سرچ شروع کړي نو د پاکستان زموږ چې کوم ایلډرز دي چې کوم فاونډرز دي د هغوی په باره کې به راتلل شروع شي دې نه به دوی ته پته لګېدل شروع شي چې یاره علامه اقبال هم څوک شته زموږ غني بابا هم شته زموږ رحمان بابا شته زموږ خوشحال خان خټک شته زموږ ډېر داسې شاعران دي صرف چې دی نو لکه صحیح ته زموږ چې دی نو لکه ډېر زیات داسې رایټرز دي انټرنیشنل رایټرز شته دي یا صرف غانو کې مایکل جیکسن دي ته یاد وي د هغوی غانې او لکه نور داسې ورته سم نه یاد که نه نو لکه ډېر څیزونه داسې وو چې ما ورته هغه وکړو چې لکه ډېره نه تپوس وکړئ تاسو چې یاره لکه دا لپې آتی ہے دعا بن کې دا پوره ووایي که نه هغوی به نه هغه کېږي چې بیا ورته کم ټایم کې ووایي چې یاره د ډیفرنس نه به ټولو ته یاد دی نو لکه دا دی چې دا زمونږ د وی چې یو وطن ګورې که نه لکه یو ملک ته ځې د هغې نه پهله د هغې په باره کې څه ووایه او چې څه نشي ویلي لکه یو غټ آرټیکل دی یا بوک دی هغه نشي ویلي نو د هغې یو نظم راواخله هغه ووایه د هغې نه تاسو ته د هغه خلکو د قوم ټول عکاسي وشي د هغه معاشرې چې کوم ټایم کې تاسو ته د هغې پته ولګېږي نو اوس ظاهري خبره د صرف لکه بینګ پښتون زه خپل که صرف یو د پښتو چینل باندې ناست یم زه هغه خبره کوم نو زموږ د پښتو چې کوم د غانو شاعري ده تاسو کتلې ده نو هغه شاعري هم نه ده نو لږ غونډه کې به پکې ټچ داسې راولو چې محب وطني پکې راشي لږ پکې امن راشي لږ پکې صوفیزم راشي داسې ټچ پکې راشي چې د خپل کلچر پکې څه راشي چې موږ پښتانه زموږ کلچر یعنې یوازې پښتانه نه چې کې پی کې کې څوک دي ایون زه پښتنه یم ما پکې یو څو چې دی نو د پنجابي شاعري نه لیکلي دي لکه داسې هغه راځي که نه لږ لږ انګلیش دی لږ لږ پکې اردو ده پښتو ده نو داسې لکه ټول هغه کوي جی سائمہ میں آپ کے پاس پھر آتی ہوں قدرمنو دا سے قابلان او دا سے محنتی او دا سے ڈیڈیکیٹڈ خلق چې کم کار کولو والی نو موږ دې ته نه ګورو چې هغې پښتانه دي او که نه دي ځکه چې کې پی کې خیبر پښتونخوا کې یوازې پښتانه نه دي مختلفې ژبې دي او دا ټولې زمونږ خپلې ژبې دي زمونږ خوږې ژبې دي جی سائمہ تو پھر آپ نے کہا میں نے افسانہ چھوڑ دیا اور میں آرٹیکلز لکھنے لگی
جی میں پھر آرٹیکلز اور کالمز وغیرہ کالمز لکھنے اس دوران میں 3 اخباروں کے ساتھ کنیکٹ ہو گئی. اچھا بچے مجھے ایک اجازت دے دیں کہ میں آپ سے پوچھ لوں کہ یہ کالمز اور آرٹیکلز اور افسانے اور آپ نے ڈفرینٹ ٹائپس رائٹنگ کی اور آپ نے شاعری بھی کی, جیسے کہ مجھے سمجھ آتی ہے, آپ دونوں کو کہہ رہی ہوں کہ شاعری میں بھی اور لکھنے میں بھی جو پروز لکھتے ہیں اس میں ڈفرینٹ جانرز ہوتے ہیں, ڈفرینٹ صنف ہوتے ہیں. تھینک یو. ٹھیک ہے نا. تو اس نے تو دیکھا, جیسے ابھی ہمیں سعدیہ نے بولا کہ میں نے اپنے ارد گرد دیکھا, مجھے نظر آیا کہ مار دھاڑ ہے اور مار پیٹ ہے اور لوگ تو بستغفار قتل ہو رہے ہیں. تو میں نے اس لیے پیٹریوٹزم اور پیس کے اوپر میرا آٹومیٹکلی دماغ چلا گیا. آپ پھر جب کالم لکھنا آپ نے شروع کیا اور یہ آرٹیکلز لکھنا شروع کیا, تو پھر اس وقت آپ کا میڈیم جو تھا, نہیں ژانرا جو تھا, صنف جو تھی, وہ کس طرف تھی؟ میرے شاعری بھی تقریباً پوری کی پوری بک, اتنا کہوں گی, چند ایک ماشاءاللہ آپ نے بک لکھی ہوئی ہے. میرے قطرہ کے نام سے بک ہے. قطرہ. جی. اور اس میں بھی اور میری آرٹیکلز میں بھی کالمز وغیرہ میں بھی صرف میں نے عورت کو, میرا جو مین مقصد ہے نا, عورت کے مسائل, عورت کے جذبات, عورت کے احساسات, بس اسی کے متعلق ہے. چاہے وہ ماں ہے, بہن ہے, بیٹی ہے, یعنی اس کو میں نے ہر رشتے پر, کیونکہ میں خود ماں بھی ہوں, بہن بھی ہوں, بیٹی بھی ہوں, بیوی بھی ہوں, ہر لحاظ سے میں یعنی اس رشتے کو کور کر رہی ہوں نا. تو میں نے اس کو مختلف انداز سے تحریر کی ہے. میرا مین مقصد عورت کے مسائل کو شو کرنا ہوتے ہیں. اس معاملے میں یہ ہے کہ میں چاہتی ہوں اور میں یہ کہنا بھی چاہتی ہوں کہ آپ ایز اے مرد, ہمارے معاشرے میں جو مرد ہے نا, وہ عورت کو رستہ فراہم کریں. بالکل صحیح. اس معاملے میں اپنے ہسبینڈ حسیب کو بہت زیادہ اپریشیٹ کروں گی کہ جب فرسٹ ٹائم ان کو پتہ چلا کہ میں اس طرح کرتی ہوں, میں شاعری بھی کرتی ہوں, افسانے بھی لکھتی ہوں, تو انہوں نے پہلی بک خود کمپوز کی اپنے ہاتھوں سے. میری جو بک ہے وہ کمپوزڈ بائی حسیب سلیمان. تو وہ جو ہے تو ایک بالکل یونیک سی بات تھی. میری فرینڈز وغیرہ سنتی تھی تو وہ حیران ہوئی ہیں, کیونکہ ہمارا جو کلچر ہے خیبر پختونخوا کا, عورت کیسے پڑھے گی. میں شادی کے بعد میں نے اسٹڈی دوبارہ سے شروع کی, پھر اس کے بعد کنٹینیو کی نا. اس کے بعد پھر شاعری کی طرف آ گئی. افسانہ تو خیر میں چھوڑ چکی تھی, لیکن آرٹیکل رائٹنگ وہ خود کمپوز کر کے اخبار کو بھیجتے تھے. میرے ذرا کمپیوٹر میں تھوڑی ویک ہوں نا, کمپیوٹر لٹریٹ نہیں ہے, ہینڈ رائٹنگ زیادہ تر کرتی ہوں نا. تو وہ جو ہے تو مرد خود سپورٹ کرے عورت کو. آپ اپنی بیٹی کو رستہ فراہم کریں, اپنی بہن کو رستہ فراہم کر دیں, ایک ڈور سے باندھ دیں. اگر ہم لوگوں کی, میں نے پہلے جو افسانہ آرٹیکل لکھا ہے نا, وہ میں نے غیرت کے نام پر قتل کے اوپر لکھا تھا. وہ آرٹیکل جو تھا تو وہ میرے جذبات تھے. وہ آرٹیکل نہیں, وہ میرے الفاظ پیورلی میرے صرف جذبات کے اوپر تھا نا. بیٹا آپ سے انٹرپٹ کرتی ہوں, آئی ایم سو سوری, اور آپ سے ایک بات پوچھتی ہوں کہ آپ نے لکھا آرٹیکل تو کیا وہ فکشن تھا کہ نان فکشن, حقیقت پر کوئی مبنی بات تھی اور آپ نے اس کو ڈپکٹ کیا؟ حقیقت, یہ غیرت کے نام پر قتل ہمارے ارد گرد پھیلے ہوئے ہیں, اتنے بھی زیادہ ہیں. اور جب آپ ایک عورت کی حیثیت سے یہ چیز سنتی ہیں, یا ایک ماں, بیٹیوں کی ماں کی حیثیت سے یہ چیز سنتی ہے, تو آپ کو یہ بہت زیادہ ٹیز کرتی ہے. فکشن تو اس میں ہے ہی نہیں نا. اس میں فکشن کہاں سے آ گیا؟ یہ تو ایک معاشرے کا شرمناک پہلو ہے, لیکن یہ حقیقت ہے. بالکل یہ ایک حقیقت ہے کہ عورت ونی بھی ہو جاتی ہے اور عورت قتل بھی ہو جاتی ہے. یہ بھائی کے ہاتھوں, اپنے رشتوں, سگے رشتوں کے ہاتھوں ہو جاتی ہے, اور یہ سب کچھ اس کے رشتے کر رہے ہیں, جو کہ ایک تکلیف دہ پہلو ہے نا ہمارے اس کا, اور جو ہمارا اپنا بنایا ہوا ہے, ہمارا اپنا نہ اسلام ایسے کچھ کہتا ہے,
نہ کسی جگہ پہ کوئی قانون پاس ہوا ہوا ہے، لیکن ہم خود اس کا فیصلہ بذات خود اس وقت میں نے یہ سوچا کہ جو اللہ نے صلاحیت دی ہے نا، وہ آپ کے اوپر قرض ہے، وہ آپ نے ادا کرنا ہے. اگر مجھے قلم اللہ نے دیا تو یہ میرا قرض ہے، میں اس کو ادا کروں گی، ورنہ مجھ سے پوچھا جائے گا کہ جب آپ کو یہ صلاحیت ہم نے دی ہے تو آپ نے معاشرے کے لیے اس کے لیے کیا کیا ہے. یہ ایک میری سوچ تھی. بالکل صحیح. پھر ہم نے ایجوکیٹ کرنا ہے مرد کو. اب جو کچھ ہو گیا اب وہ تو بدلا نہیں جا سکتا، لیکن آئندہ آنے کے لیے ہم لوگوں نے کچھ نہ کچھ تو کرنا ہے نا. ہم نے آئندہ نسل کو بچانا ہے، ہم نے آنے والی لڑکیوں کو ان سارے مسائل سے بچانا ہے. اب جو ہو گیا تو ہم اس کا لکیر کو نہیں پیٹ سکتے کہ جی یہ ہوا تو وہ ہوا تو یہ کیوں ہوا، اس کے ساتھ ہوا تو کس کے ساتھ کب ہوا، بس وہ ختم ہو چکا ہے. اب مزید ہم اپنے بچوں کو ایجوکیٹ کریں، اس سے کچھ سیکھ کے اور آگے نئے نسل کو کنوے کرنا. میں نے آپ سے پہلے بھی کہا ہے کہ میرے پاس قلم ہے، میں لکھ سکتی ہوں، میں لکھ کے بتاؤں گی. آپ بول سکتی ہیں، آپ بول کے بتائیں گی. لیکن ہم عورتیں ہی اٹھ کے، چونکہ ہم تربیت کرتی ہیں، میں ماں ہوں، میں اپنے بیٹے کی تربیت کروں گی. اگر میں اپنے بیٹے کی تربیت کر سکتی ہوں تو میں باہر بھی بہت سارے لوگوں کو بہت کچھ سمجھا سکتی ہوں. اس کے لیے میرے پاس بیٹا میں آپ دونوں سے تھوڑی سی اجازت مانگوں گی کہ آپ نے کہا نا کہ بیٹے کی تربیت. قدرمنو زتا سسرا یو خبر شیر کوم. خبر صدا چیز منگا ہر کور کے زیاد تر خبر کوما د خیبر پختونخوا ضروری خبر نه ده چې پښتانه دي که هر ژبه ده، خو چې کور ته لاړ شي او کور کې کینه نو ښه سیولایزډ خلک به وي، ښه مهذبه تعلیم یافته په هر څه پویه. خو چې بچو ته آواز کوي نو یو غټ کنزل به وکړي او ورته به آواز وکړي چې د فلانی بچیه یا د فلانی بچی دې خوا راشه، بچی هغه فلانی کار دې کړی دی. دا خو طریقه نه ده. نه زموږ مذهب موږ له د دې اجازت راکوي او نه زموږ دا چې د سوسایټۍ څه رولز او نامز دي هغه موږ له اجازت راکوي. خدای قرآن رسول ته او زما د جولۍ ته وګورئ، دا کنزل چې خپلو بچو ته تاسو کوئ او دا دومره واړه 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 بچی او بچي په دغې ماحول کې لوی شي نو هغوی هم اکه ستاسو نه زده کړه وکړي. نو لکه چې څنګه سایما ما ته ووایي چې موږ هم نے ایجوکیټ کرنا ہے، نو موږ له پکار دا دي چې ورته وایو چې اواز کوو چې څه کار مې اواز کوو بجای د دې چې د فلاني بچی د فلانی بچی چې زما ګل بچی به څوکي چې راشي او دا فلانی کار ماله وکړي، یا زما شهزاده بچی به څوکي چې په منډه دا کار ختم کړي. داسې تاسو ورله خبرې کوئ نو هغه بچي به هغې کې لوی شي، نو بیا به زموږ معاشره هم د ګل په شانتې ښکلی. ډېره مهرباني چې تاسو ماله دا ټایم راکړه. جی بچې سادیه اوس به تا ته راځم. څنګه چې سایما وویل که نه چې لکه چې څنګه هغې وویله چې دا زموږ داسې طریقې دي، داسې چې موږ داسې ونه کړو، میندې خویندې ښځې لوڼه چې ونه کړو نو بیا به زنانه خپل اواز څنګه اوچتوي. نو ته څنګه وایې بچې چې تا دا شاعري او دا داسې شروع کړې ده، نو ته خپل اواز څنګه خلکو ته رسوې؟ جی بچې. لکه اوس دوی چې کوم ټاپک یاد کړو که نه چې زه د فیمیل هغې باندې کوم دې باندې ما یو هغه لیکلي، ما ته ټول دا ته څه لیکلی یې که نه، نو داسې دی چې شمشیر کې مانند زما د هغې هغه دی که نه هغه ما لیکلی دی د جنکو دپاره چې چل تو بھی اٹھ بن کر دکھا شمشیر کی مانند، دکھا دے اپنی بخت کی شمشیر کی مانند، نو چاہے زمانے نے غیرت کے نام پر سر سب کے قتلم کر دے تو شمشیر کی مانند. نو ما ته ټول وایي چې خو ته دا څه لیکې، زه ته دغه شان دی کې هغه کوم که نه. نو لکه زما چې دی زه دا غواړم چې په ټولو کې لکه یو ولوله شانته کې راشي، یو جذبه پکې راشي. لکه دا نه ده چې همیشه دې یاد څوک دا ووایي. لکه زه یو ځل یو ټریننګ کې ناست وم، ټول نه تپوس کوو چې تاسو څه کوئ، د ستاسو هابیز دي، د ستاسو څه هابیز دي. نو ما ورته ویل زه پویټري یم، زما پویټري هابي ده که نه، پویټري رایټینګ. نو ما ته ووایي که نه ورته کې پکې چا وي اچھا وي عاشق مزاج ہے، ورته ما ورته نه شاعر مزاج یم که نه، ما ته نه شاعر مزاج یم. نو ما دلته کې ډېر زیات غټ ډفرنس دی که نه، دیر از ا بگ ډفرنس بټوین شاعر او عاشق. عاشق مزاجي او شاعر مزاجي ضروري نه ده چې تاسو بیا بله خبره دا راشي که نه چې یو خلک چې دی نو صرف د عاشقیم چې کومه ده نو دا هم یو په هغې کې بوځي لکه ډېر زیات. نو زه هغه کوم که نه ما یې په دې کې یو هغه لیکلی و چې هغه چې مہر ایک روز کسی رنگین پنسل سے
تیری تصویر رنګتی هو. ما سٹارټ کې دا کړو کنه نو بیا چې ما کوم ټایم کې دا لاین چې کنه زما چې د چاو ویلې کنه نو ما ته وی چې دا خو ته دای کوي نو بیا هغه ما واپس چینج کو ورته کہ میں ہر ایک روز کسی رنگین پینسل سے تصویریں پاکستان رنگتی ہوں کنا 10 طریقې سره بیا ما نا فل کاغه او ډیر زیات کنه نه جانے میری دھرتی کو افر اور ډیر لوی نظم نه کنه نو پاره کې اخر کې راځي نه جانے کیوں میری دھرتی کو رنگ امن کاغه کنه سوائے رنگ خون کے کوئی رنگ ہی نہیں جچتا مگر ایک دن رنگ امن اس کو بھی جچ ہی جائے گا. دا شانت کې ہوگا نه دا شانت کې لکه یو ځای کې امید دی بل ځای کې پکې لکه ولا دا لګ ځای کې لکه د جذبه ده نو دا زه لیکل کوم پهله مې سوشل میډیا په تھرو باندې لیکل کوم هغه کې ما ډیر زیات به ما نه غلطي دا شوه چې ما به ډایرکټ آنلاین جست لیکل چې آنلاین به مې لیکل هغه پیج زما ډیر زیات خلکو لایک کړو سو 15000 لکه thousands کې چې لاړل هغه باندې دا غوي ارننګ نه کېدل کنه سوشل میډیا والو لکه نه مې نه منشن کوم خیر خو لکه دا غوي ارننګ وغیرہ په نه کېدل هغه ما ته ته نه چې دین هغه پیج بلاک کو پیج راته مکمل بلاک کړو هغه نه پس بیا زما خپل چې دین لکه یو میډیا ګروپ رالو پکې نو هغه دا و چې لکه یو میگزین دی زمونږ د هغه ز مینیجینګ ایډیټر یم نو هغه د پاره چې کوم دی بیا هغه نه پس ډیر ویب سایټس ماته وې چې تاسو مونږ د پاره هغه باندې به ما دیګل هغه باندې زما ډیر زیات لکه شاعري تللی ده کنه په ویب سایټس باندې نېشنل دی انټرنیشنل دی پروینشل دی بیا ماته چې دین د زما د خیبر پختونخوا د طرف نه د ټول ناولنې زما چې کوم د کې پی کې لکه هغه د 2011 کې ماته پیلنې ایوارډ ملاو د پیس پویټ اچ ماته ملاو شو هغه ټایم کې زه اف سی سټوډنټ او بیا لکه هغه ټایم کې تاسو ډیر انسان لکه هغه شي کنه او څومره خلکو سره د کمپټیشن هغه کې بس ینګ سپویټ پکې یو زوما اچھا هغه کې نور څوک نه هغه کې نور ټول مشرانو او ینګ سپویټ پکې یو زوما ماته ملاو نور پکې ینګ پویټس کې څوک نه ینګ پکې پویټ نه و هغه ټایم کې نو بچي اکه وختونو نه دا پیس والا آئیډیا دی زه دا سوال تاسو کول غواړم بچي چې دا ستا دماغو کې څه دي لیدلي او کنه کور کې د څوک چې تاسو سره به ډسکشنز کول او دا ستا دماغو کې اچولی شوي کنه دا اتوماتیکلی ستا خپل پرسنل څه دغه دی کې د میډیا ډېر رول دی چې ما به کتل لکه دماکي هر وخت کې دماکي کله به مې کتل پهله پکې د بېنظیر والا دماکي شولې دوه دماکي एकदम مخکې وروسته داسې وشولې بیا یې نه پس پهله هم شوې وي دوباره کراچي کې او کراچي کې وشولې بیا دوباره پنډۍ کې هغه نه پس بیا پېښور کې کچهري کې دماکي هغه ټول دماکو زه ډېره زیاته فرسټریټډ کړم نو هغه فرسټریشن ایستو دپاره ما یو لاره وویستله نو هغې نه ما لیکل سټارټ کړل هغه فرسټریشن و که نه لکه یو څیز وي که نه چې تاسو ډېر زیات هغه کړي بیا هغې نه پس زما د فیملي په دې کې ډېر زیات رول دی هغه څنګه چې اوس میم ویلي چې خپل تاسو هغوی ته یو لار ورکوي که نه نو زه چې کله لیکل کوم نو زما یو بل رول دی شهزاد بی که نه هغه هم لیکل کوي نو هغه چې کله مونږ اکثر زمونږ مې ډېر زیات هغه یي لکه خفه ډېر زیات لکه همداسې ناست وي یا سوچ کې یا څه مونږ اکثر لاړ شو کینو که نه مونږ کله مور باندې لیکل کړي وي کله څه نو زما پیدا هغه راته وی زه تاسو شیا بیت بازی وکړئ نو اکثر له داسې نو مونږ هغه د امي مایند چینج کول لپاره کله زه یو شعر وایم هغه راته بیا ووایي که نه زه ورته بیا ووایم بس امي مې ناستې هغه اگر ہم دیکھ لیں آپ دونوں کو میں اور قدرمنو کتون کو چې تاسو ګورئ چې ګوره دا د دې ماشومې د سادیه دا شاعري د دې خپل کور هم پکارېږي په خاطر د دې چې د دې که مورې خدا نه خواسته چېرته څه خفګاني څه سوچي څه فکر نو دې دواړه رور خور کیني نو د هغې خیال پې بدل کړي ګوره دی وایي چې د وطن کې ملک کې په معاشره کې چې څه حالات دي د دې نه تاسو اندازه ولګوئ چې دا د سادیه ما سره څه خبره وکړله چې ګوره په قوم باندې او په ماشومانو باندې خاص طور څومره زیات اثر پرېوځي چې په
کم قسم حالاتی پیو وطن کی کہ کیسے میں غلط کہہ رہی ہوں کہ ٹھیک دیکھیں نا ٹھیک کہہ رہی ہیں کہ جی ہاں جیسے ابھی اس نے کہا کہ فرسٹریشن میری یہ بات میں اس لیے کہنا چاہ رہی تھی کہ ہر دور کا شاعر کی شاعری چینج ہے. اگر آپ غالب کے دور میں دیکھیں تو مکمل رومانس ہے. بالکل. پھر علامہ اقبال کا دور آ گیا. اس زمانے میں جتنے بھی شاعر تھے وہ انقلابی شاعر تھے. ریولیوشنری. بالکل. اب آہستہ آہستہ چونکہ شاعروں کی سوچ بدلتی جا رہی ہے یا لکھاریوں کی یا کسی بھی میڈیم سے کانٹیکسٹ کے مطابقت سے وہ بدلتی جا رہی ہے. اب جو ہے تو وہی بات ہے کہ شکوہ زیادہ آ گیا شاعری میں. میں چونکہ پہلے جب شاعری کرتی تھی شادی سے پہلے تو کچھ اور کانٹینٹ میں کرتی تھی. اب میں ایز ایک ماں کی حیثیت سے شاعری کرتی ہوں تو میرے شاعری میں بھی بدلاؤ آ گیا. وہ آپ کی بات میں دوبارہ کوٹ کروں گی کہ وہ کہتے ہیں کہ آپ عاشق مزاج ہیں. شاعر کے لیے عاشق مزاج ہونا ضروری نہیں ہے. میری پوری بک میں ایک بھی رومانٹک شعر آپ کو نہیں ملے گا. نہیں بچے میں ڈس ایگری کرتی ہوں تھوڑا سا. کیسے؟ عاشق مزاج بھی ہم ہوتے ہیں شاعر. میں اپنے آپ کو یہ خوش نصیبی ہے کہ ایسے میں کیا ہے اسکالرز کے ساتھ میں کہہ دوں کہ اتنے لرنڈ لوگوں کے ساتھ بیٹھی ہوں تو میں اپنے آپ کو بھی شامل کر لیتی ہوں کہ کیوں نہیں عاشقی ہو سکتی. عاشق حقیقی بھی تو ہوتی ہے. اچھا صوفی ازم کی بھی ایک دور چلا تھا. یہ سارے شاعر صوفی تھے. اب جو ہے تو میں اب ایک نظم آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی. بالکل بالکل. اس لیے بتاؤں گی کہ میں اپنے ہر اس سے بہت زیادہ محبت کرتی ہوں. اگر میں افسانہ لکھتی ہوں تو اس میں بھی میں اس سے بھی بہت زیادہ محبت کرتی ہوں. پچھلے دنوں میں نے ایک نظم لکھی ہے جس کے اوپر مجھے اچھی خاصی پذیرائی ملی. میری دونوں بچیاں میرے پاس بیٹھی ہوئی تھیں اور ایک دم سے یہ بالکل ان ایکسپیکٹڈ قسم کا ٹائم تھا کہ میں پوری نظم لکھتی. ہم بیٹیاں مٹی کی مانند جس روپ میں چاہو ڈھل جائیں. واہ. ہم بیٹیاں مٹی کی مانند جس روپ میں چاہو ڈھل جائیں. اعتبار کی ڈالو چند بوندیں اور شامل کچھ احساس کرو. یہ ایک قسم کا میں ان کو سجیشن دے رہی ہوں. کوئی مان لے تو بالکل. کیوں نہ مانے تو یعنی ہم ان الفاظ کا تو اثر ہوتا ہے. آپ کے قلم میں اتنی طاقت ہے کہ انہی کی علامہ اقبال نے اپنے نوجوانوں کو حکم دیا اور میسیج دیا تو اثر ہوا کہ نہیں. جی. اعتبار کی ڈالو چند بوندیں اور شامل کچھ احساس کرو. احساس کرو. پھر باندھ دو ڈور بھروسے کی مضبوطی دو کچھ مان کے ساتھ. پھر باندھ دو ڈور بھروسے کی مضبوطی دو کچھ مان کے ساتھ کہ تجھ سے دغا نہ کر پائیں تیرا بھرم بھروسہ لوٹائیں اور وہ بھی سب تاوان کے ساتھ. ہم قفس بہشت بنا دیں گی. ایک عورت میں یہ کوالٹی ہوتی ہے. بالکل. ہم قفس بہشت بنا دیں گی تیرے یقین پہ جان لٹا دیں گی. واہ. کہ تیرے رنگ رنگ جانے کو تیار ہیں دل اور جان کے ساتھ. ہم بیٹیاں مٹی کی مانند جس روپ میں چاہو ڈھل جائیں. ہم ریت نہیں کہ بکھر جائیں تیری مٹھی میں نہ سما پائیں. ہم ریت نہیں کہ بکھر جائیں تیری مٹھی میں نہ سما پائیں. تیرا شملہ اونچا رہے بابل ہم مٹ جائیں ہم مر جائیں. واہ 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 واہ. ایک بار پھر. ہم ریت نہیں کہ بکھر جائیں تیری مٹھی میں نہ سما پائیں. تیرا شملہ اونچا رہے بابل ہم مٹ جائیں ہم مر جائیں. گر زندہ یہ احساس نہ ہو اور لب پہ دعا اور آس نہ ہو. گر زندہ یہ احساس نہ ہو اور لب پہ دعا اور آس نہ ہو. وہ دھول بنے ان راہوں کی کہ جن کو حیا کا پاس نہ ہو. ہم بیٹیاں مٹی کی مانند. اگر کہ ہر ماں باپ یہ سوچنے لگے نا کہ ہم نے یہ چند چیزیں بچی کو دینی اور کچھ نہیں دینا. بالکل. تھوڑا سا عزت تھوڑی سا مان اس کی شخصیت کو مضبوط بنا دیں. پھر اس کو آزاد چھوڑ دیں. وہ پلٹ کے آئے گی. وہ کچھ وہ نہیں کرے گی. تعلیم بھی حاصل کرتی ہیں لڑکیاں ہر دو. اب تو خیر پاکستان کی بھی اتنا چینج آ چکا ہے نا کہ لڑکیاں ہر فیلڈ میں آگے جا رہی ہیں. لیکن اس کے پیچھے بھی ان کے ماں باپ کی سپورٹ ہے. یا میرے جیسے میرڈ ہو تو چلو شوہر کی سپورٹ ہے. بالکل. نہیں بچے کہیں پہ ماں باپ کی ہوتی ہے کہیں پہ بھائیوں کی ہوتی ہے کہیں پہ شوہر کی ہوتی ہے. بالکل ہے. میں نے خود
جب فرسٹ پرائز حاصل کیا تھا میں اس وقت فرسٹ ایئر کی اسٹوڈنٹ تھی اور یہ ہوم اکنامکس کالج میں آل پاکستان پرائز تھا نا. تو اس میں جب انہوں نے ہوم اکنامکس کالج میں کمپٹیشن ہوا تھا آل پاکستان سارے پاکستان. میں سمجھی کہ آپ کہہ رہی ہیں کہ میں نے پڑھا ہے. نہیں میں نے تو ایف جی سے پڑھا ہے نا, کیونکہ میں نے خود کالج آف ہوم اکنامکس سے BSc. اس میں ہر سال ایک کمپٹیشن ہوتا ہے آل پاکستان اسٹوڈنٹس کو بلاتے ہیں. اس میں نے فرسٹ پرائز حاصل کیا تو مجھے یقین ہی نہیں آیا تھا نا کہ وہ کس طرح میں نے وہ پرائز حاصل کر لیا. پھر اس کے بعد مختلف ٹائم ہوتے رہے, میں آگے جاتی رہی, مطلب پرائزز وغیرہ بھی ملتے رہے. وہ سارے سرٹیفکیٹ میں نے اٹھا کے شادی کے بعد رکھ دیے تھے نا, لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ میں دوبارہ اس فیلڈ میں دوبارہ آ جاؤں گی اور دوبارہ یہ سب کچھ کر لوں گی. چینج آ جاتا ہے انسان میں, الفاظ میں بھی چینج آ جاتا ہے, سوچ میں بھی چینج آ جاتا ہے, ہر قسم کا بدلاؤ. جس وقت حالات بہت زیادہ 2009 کے بعد یہ بات جو کر رہی ہیں وہ 2009 کی کر رہی ہیں, جب حالات بہت زیادہ ایکسٹریم پر چلے گئے تھے اور ہر بالکل اس بات سے سوچ ہی اٹھ گئی تھی کہ باہر جانے والا انسان زندہ واپس آئے گا کہ نہیں آئے گا. انسیکیورٹی اتنی زیادہ ہو گئی تھی. اس وقت زیادہ تر شاعروں کی بھی سوچ بدل گئی تھی, زیادہ تر ادیبوں کی بھی سوچ بدل گئی تھی. آپ معمولی مطلب اس میں جائیں نا, مطلب بالکل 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 ہر کسی کی ایک ہی سوچ تھی کہ بس سب کچھ نہیں ہو سکتا. ٹرن آیا نا, سب کچھ بدلاؤ آیا نا. اسی طرح یہ ہر جو گراف ہوتے ہیں نا وہ اوپر کی طرف جاتے ہیں, پھر وہ واپس نیچے کی طرف بھی آتا ہے. وہ بھی ایک گراف تھا جو اوپر کی طرف گیا, ایکسٹریم پر چلا گیا تھا, اس کے بعد وہ واپسی کا اس نے سفر شروع کیا. اب ماشاءاللہ بہت زیادہ امن ہو چکا ہے اور اس کے بعد مزید آئے گا, سوچ بھی بدلے گی. اور یہ جو دہشت گردی کا مکمل طور پر تو نہیں ہوا لیکن بہرحال اچھا خاصا خاتمہ ہو گیا, یہ اب مزید بدلے گا. اس کے بعد آپ کی شاعری میں بھی بدلاؤ آئے گا ضرور. یہ دہشت گردی سے ہٹ کے تو مزید کچھ سوشل ایشوز کے اوپر آپ شاعری شروع کر دیں گی, یہ اس طرح ہوگا. میرے خیال سے کہ اگر ہم 2015 کے بعد سے دیکھیں, 2015 کے بعد سے اسپیشلی آپریشن ضرب عضب کے بعد, تو شکر الحمدللہ یہ ہمارے پاس 80% چینج آ گیا. اور ہم شکر الحمدللہ وہی جیسے ہمارے پہلے وقتوں میں تھا کہ امن بھی تھا, انسان زندگی بھی آرام سے گزار رہا تھا. بیٹا وہ بچے اغسطہ چه فرستریشن نو, آرام و سکون و چین و پوشی کنه. نو اسم شکر الحمدللہ دا سے دے. خو د سائما خیال اس آرٹیکلز او کالم لکلو تا پا خزو باندے, پا میرمنو باندے, ولیش ذکر چه اس دیتا یو غٹ ایشو دک اخکاری گی. پوشی کنه کلتا کوشش کرده چه پا دی باندے سا اگورم شاب بچے شیر کرا سره ایگزیکټلی ما په دې باندې ډېر ښایسته لیکل کړي دي. ما لکه زه تاسو ته مکه پویم اورم, هغه ډېر مزدار دی چې هغه دی تعلیم او زیور. لکه تعلیم خلک زیور وایي که نه چې دا تعلیم دی, نو په هغې باندې ما هغه کړی یعنی چې ګنې جینۍ له تعلیم ولې ضروري دی او ضروري دی, هغې باندې ما یو هغه لیکلی دی لکه یو سوچ دی که نه چې جب بھی کوئی شخص کہتی ہے, لکه کہتا نہیں کہتی ہے, جب بھی کوئی شخص کہتی ہے مجھے سجنا سورنا ہے, بہت زیور پہننا ہے, اتنا زیور کہ سکھیاں دنگ رہ جائیں اور دنیا بھنگ ہو جائے, معاشی رک نہ ہو کوئی زماں کا استعارہ ہو, تو جانے کیوں سبھی کو یاد آتا ہے وہ سونے اور چاندی کے بنے مضبوط بیڑے اور زنجیریں اور ان میں جکڑی ہوئی عورت جو چاہتی زیور تعلیم کو ہے زیب تن کرنا, زیب سخن کرنا. تو جانے کیوں پھر اس کو کہا جاتا ہے الہامی بری عورت. زمون په معاشره کې چې کومه ډیره تعلیم یافته ښځه وي هغې ته ډیره بری عورت خلک ورته وایي چې دا آزاده ده, آزاده ده, او چې آزاده ورته ووایه که نه بچې, نو هغوی ورته آزاده په داسې عام الفاظ کې نه وایي, په ټوټل نیګیټیویټي کې, ټوټل نیګیټیویټي کې وایي. نو ګوره چې دا څنګه تا دا ښکلي الفاظ وویل چې هغه غواړي چې ځان زه د ښه بناو سنګار وکړم, خو په څه څیز باندې, په دې ټول ټکي دا تعلیم وکړم, نو بیا خو ورته خلک بد وایي, حالانکہ دا د هغې حق دی. اگر یہ دیکھا جائے نا تو تعلیم کا تو 1400 سال پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا تھا کہ عورت اور مرد دونوں کو, بالکل. تو اب ہم لوگوں نے یہ کیسے سوچ لیا کہ صرف مرد تعلیم حاصل کرے گا,
किसी की चार बच्चे हैं तो बेटियों को गवर्नमेंट स्कूल भेज देगा, बेटों को जो है तो प्राइवेट स्कूल में पढ़ा दे, 4 बच्चे हैं। तो ये कॉन्सेप्ट अब हमने ख़त्म करना है। खैर अच्छा खासा चेंज आ चुका है, मैं अब क्यों बार बार यही सोचूं कि मैं नेगेटिव बात ही करूं कि कुछ नहीं हुआ। एक टाइम था हम बचपन में सुनते थे कि टीवी के ऊपर मुकम्मल कैंपेन चली थी कि वो एक ऐड आता था, आप लोगों की तो खैर टाइम नहीं था, लेकिन हमारा टाइम था, बेटा बेटी भाई की है। अब वो कॉन्सेप्ट ख़त्म हो चुका है, नहीं अब बेटा बेटी बराबर होते हैं, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं कोई फ़र्क आ जाता है। उस फ़र्क को मुकम्मल तौर पे हमने ख़त्म करना है। हमारी आबादी इस वक्त ख़वातीन की आबादी 50% से ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है, तकरीबन 51% है ना। उस दिन महर ताज हमारी रुकन कौमी असम्बली सूबाई असम्बली कह रही थी ताज रोगानी जी वो उन्होंने एक बात की है कि ये 49 क्यों शो हो रही हैं, ये 2% कहाँ गई पहले उनको ढूंढे, वो मिसिंग है क्योंकि औरत को हक नहीं दिया जा रहा, ना वोट का हक नहीं है, मुख्तलिफ, और वो बस इस चीज़ को एक्सेप्ट कर चुकी है कि मुझे ये हक नहीं मिलेगा। नहीं, हमने एक्सेप्ट नहीं करना, हमने नहीं किया ना, एक दर्जा नीचे जाए, 2 दर्जा नीचे जाए ना, तो वो ख़वातीन एक्सेप्ट कर चुकी हैं। औरत में लचक की गुंजाइश होती है, वो फिर जिस हालात में होती है ना, वो उसके मुताबिक अपने आप को ढाल देती है। एजुकेट हमने औरत से ज़्यादा मर्द को करना है, उसके बेटे को करना है, उसके भाई को करना है, ताकि वो खुद उनको सपोर्ट करे। क्योंकि ये जो ख़वातीन होती है ना, ये चाहे जिस मकाम पे भी पहुंच जाए ना, ये अपना फ़ख्र अपने शौहर, अपने बेटे, अपने भाई को ही समझती हैं। देखा बेटा, उसमें कोई शक नहीं है कि ये मर्द हमारे फ़ख्र हैं। अभी तो आपने खुद ही कहा कि शिमला बताला नक का तकोमा और ददे दपारा बखपल जानम कुर्बान का, ये अल्लाह ताला ने औरत में ये सिफत डाली हुई है, लेकिन फिर मर्द को भी समझना चाहिए। देखें, मैं यहाँ औरत बैठी हूँ ना, मैं औरत को ही सपोर्ट करूँगी। ज़्यादातर मर्द होते हैं जो कि बात करते हैं और दिमाग पर असर करती है, तो वो मर्द ही होते हैं। ये जब हम ये लेवल बराबर कर देंगे ना कि कभी औरत की भी आवाज़ सुनी जाएगी, कभी मर्द बोलेगा और कभी औरत की भी कुछ ना कुछ सुनी जाएगी। औरत के जज्बात को ज़्यादा बेहतर तरीके से एक्सप्रेस कर सकती है, बता सकती है, दूसरों तक पहुंचा सकती है, क्योंकि वो समझ रही होती है कि ये फीलिंग्स क्या है। मर्द को जितना भी आप बोलती रहे ना, तो उसको उसमें से 2-4 ही जो रियलिस्टिक किस्म की बातें होंगी जो वो समझेगा। बाकी अक्सर तो बेटों को भी ये सुनते हुए देखा, माँ क्या बातें कर रही है, इस बात पर रोने की क्या बात है। नहीं, बच्चे इमोशंस बिल्कुल, देखा आदमी चाहे बाप है, चाहे बेटा है, चाहे भाई है, चाहे हस्बैंड है, चाहे बाकी सारे रिश्ते हैं, लेकिन वो उन हालात से नहीं गुजरे जिससे एक औरत गुजरती है। तो औरत को औरत का इसलिए पता चलता है कि इसको इस वक्त क्या खुशी होगी और क्या तकलीफ होगी, क्योंकि वो खुद उसी में से गुजर के जाती है। लेकिन सॉरी फॉर इंटरप्शन, हमारी जो फीमेल्स हैं ना, उनमें ये बात है कि एक्सप्लॉयटेशन भी फीमेल्स की बहुत करती है। कैसे बताओ बच्चे। वो की है ना कि मतलब अगर बात वगैरह कोई कर रहा होता है, एक बात कर रहा होता है, वो दूसरे की अच्छा वो चले जाते हैं, उनके बारे में अच्छा नहीं कहते। ये कॉन्सेप्ट भी हम बदलेंगे ना, कौन बदलेगा? एग्जैक्टली, मतलब ये काफी ज्यादा नहीं, मतलब एस्पेक्ट्स है ना, ये डिफरेंट एस्पेक्ट्स हैं का कह रही हमें एग्जैक्टली, लेकिन मतलब डिफरेंट तरीकों से एक्सप्लॉयटेशन उसमें हो रही होती है। बिल्कुल बच्चे, सिर्फ बैक बाइटिंग मतलब वो तो अलग बात है, आप उसको पॉजिटिव लैंग्वेज में भी ले सकते हो, मतलब वो तो अलग होती है ना, लेकिन उसमें एक्सप्लॉयटेशन जो हो रही होती है ना, वो बहुत बुरी चीज़ है। लेकिन आप अगर बैक पे आप किसी के कुछ अच्छा भी कह सकते हो। इधर मैं ये बात कहूँगी ना कि जो होता है वो नज़र आता है, चाहे आपको जितना भी अगला प्रेस करने की कोशिश करे ना, जो आप हैं वो एक दिन नजर आ जाएगा। एग्जैक्टली और प्रेस तक ये भी बात होती है ना कि एक मतलब आप अगर किसी अच्छे इंसान को प्रेस करते हैं, तो मैं तो ये कहती हूँ कि वो बंदा उस टाइम पे स्प्रिंग पे होता है, आप उसको करो स्प्रिंग, मतलब आप उसको करो प्रेस, करो, जब वो चला जाएगा वो डबल फोर्स के साथ ऊपर आएगा कुछ फायदा नहीं होता। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही। तो लेकिन वही बात है ना कि सिर्फ
مطلب خواتین کو بھی ایجوکیٹ کرنا ہے, ہم نے اپنی ماؤں کو ایجوکیٹ کرنا ہے. یہ جو ہر آئے روز سیمینارز اور ٹریننگز وغیرہ کا انعقاد ہوتا ہے, میں یہ بھی ایک گزارش کروں گی کہ کچھ ٹریننگ صرف ماؤں کے لیے ہونی چاہیے. وہ اپنی بچیوں کو کیسے تربیت دیں گی, ہر چیز کے اوپر ہم ٹریننگ لے کے آتے ہیں. ایک ذرا سا آپ کو انٹرپٹ کرتی ہوں کہ کچھ ٹریننگ نہیں, 100% ٹریننگ ماؤں کو دینی چاہیے, کیونکہ ماں ہی گھر میں ہوتی ہے جو بیٹے کو بھی تربیت کرتی ہے اور بیٹی کی بھی تربیت کرتی ہے. آپ 80 سال کے انسان کو دیکھیں نا, اس کو اپنی ماں کے وہ چند الفاظ بھی یاد ہوں گے. باپ, فادر, یہ بھی بہت قربانیاں دیتے ہیں, بے شک, لیکن ساری زندگی ایموشنز کے ساتھ جڑی ہوئی اس کی ماں ہی ہوتی ہے. وہ چاہے جس عمر میں پہنچ جائے, ماں کے الفاظ اس کو یاد ہوتے ہیں, ماں کی جذبات اس کو یاد ہوتے ہیں, بس ماں نے جو کہا ہے وہ ٹھیک ہے, باقی ساری دنیا غلط ہے. تو وہ جو ہے تو ماں کی تربیت ہونی چاہیے کہ اس نے غلط بات نہیں سکھانی, اس نے ٹھیک بات سکھانی ہے. میری 6 سال کی بچی ہے, میں نے شاید آپ کو پہلے بھی ذکر کیا, اس کو میں کہانی جب سنانے بیٹھتی ہوں تو اس کو میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہادری کے قصے سناتی ہوں, حضرت امام حسن, حضرت امام حسین کی باتیں بتاتی ہوں, میں عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی باتیں بتاتی ہوں, ان کی کہانی سناتی ہوں. میں بچے آپ کی بات 1 منٹ کاٹوں, 1 منٹ کاٹوں آپ کی بات. قدرمنو سائمہ سوئی وی زما د شپږو کالو لور ده, نو زه هغې سره کېنمه, زه ورسره خبرې کومه د خلفای راشدین, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت ابو بکر, زمونږ د رسول پاک صلی الله علیه وسلم اصحابان چې د هغې ملګري خلفای راشدین, او زه ورسره بیا د خپل وطن د تاریخي هغه لیډران, هغه بنیان چې چا څه کړي دي, که مونږ ورته ډېر د سینډریلا او د ډیفډیلز او دا ورته ووایو, نو قدرمنو دا خو زمونږ تاریخ نه دی کنه, او نه دا زمونږ دین دی. زمونږ بچی به مونږ نه څه زده کي چې مونږ ورته دا وایو. جی بیٹا تھینک یو. وہ جو ہے تو اس طرح جو سنڈریلا اور بچے کو خواب ملتے ہیں, بالکل بچے کو کچھ بننے کی وہ ختم ہو جاتی ہے نا کہ ہم نے کیا کرنا ہے. بالکل. وہ میری بچی جب عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی کہانی سنی ہے تو اس نے جھوٹ بولنے سے مکمل, وہ جو بچہ چھوٹے موٹے جھوٹ بولتا ہے نا, وہ بھی اوائڈ کرنے شروع ہو گیا, کیونکہ اکثر مجھے فیل ہوتا ہے کہ مجھے تو سمجھ آ جاتی ہے کہ جھوٹ بول رہی ہے, تو میں صرف اس طرح دیکھتی ہوں تو یہ چھپ کے کہہ رہی تھی اللہ مجھے معاف کر دے, تو مجھے سمجھ آ جاتی ہے کہ یہ جھوٹ بولے. میں کہتی ہوں ادھر آؤ, بتاؤ کیا ہوا تھا. عبد القادر جیلانی کی کہانی یاد ہے نا, تو وہ میں نے کہا دیکھو وہ چور نے کیا کیا تھا, ڈاکو نے, وہ آہستہ آہستہ اب یہ جو ہے تو اس کے اندر یہ پکی ہو جائے گی بات, ایک طویل عرصے بعد یہ چیز جو ہے یہ بھول نہیں سکے گی, کیونکہ یہ اس کی فطرت میں شامل ہو جائے گی کہ میں نے جھوٹ نہیں هغه بولنا. زمونږ د پښتنو خبره چې د هغې کې هغه به پکې واغږلی شي, نو هغه به هغې سره یي, هغې سره به هغه ماشومه لویږي. یہ بات اس لیے میں بتا رہی ہوں کہ مائیں جو ہیں تو یہ کہانیاں اور اس چیزوں سے ہٹ کے ہماری تاریخ بھری ہوئی ہے ایسے واقعات سے, اور وہ ایسے واقعات ہیں کہ جو اگر ہماری آئندہ نسل ان کے اوپر عمل کرے نا تو یہ ایسی کوئی برائی ہمارے معاشرے میں نہیں رہے گی. مغرب نے ہماری اقدار لے کے اتنی ترقی کر لیا, ہم اپنے بچوں کو وہی کچھ نہیں بتا رہے, یہ تو بہت ناجائز, ہم اپنے ساتھ ناجائز دغه خو زه وایم کنه, دغه خو زه وایم دغه. جی بچی جی, د قصص الانبیاء چې دی نو دا بار هر ځای کې ملاویږي که نه, چې څوک هغه کول غواړي صرف خالي ورته یو بک واخلي ټول عمر دپاره یې ښیي, لکه هر ټایم کې ویلی شي چې کوم ټایم کې فری شي هغه ټایم وایي. ما سره هم ماشاءالله دومره ډېر بکس دي, نو اوس دغه اوس مې اګزام چې څنګه ختم شو بس ټول روا مې اخیستلې, دا دومره ډېر دغه کړو لایبرري کې دی الریډي دونه ډېر پراته وي, نه خیر دی اوس په سره راغلم. نو دا دی چې انسان څونه ریډینګ کوي که نه, نو هغه عمره ښیي, هغه عمره هغه کېږي. لکه اوس یو فیمیل ده که نه, هغې په باره کې دوی اوس د فیمیل رایټینګ په باره کې خبره وکړه, د فیمیل تربیت په باره کې خبره وکړه, لکه نه نو داسې لکه دا واقعي خبره ده چې تر څو پورې دې باندې کار نه شوی که نه هغه پورې دې کې نه هغه کېږي. زه یو ټریننګ کې ته یم چیمبر اف کامرس کې و, ډېره غټه هغه وه لکه یو میټینګ شانته کې وه, د ټول پارټیانو خلک پکې راغلي, زه پکې هسې ناسته وم که نه, لکه هسې یو انویټیشن راغلی و نو زه پکې ناسته وم. نو زه پکې د LLB فرسټ ایئر سټوډنټ وم, او نور ټول پروفیشنلز و, هغې کې زموږ انکل مو خو ما فیس پټ کړی و, نو هغوی زه نه پېژندم چې دا څوک دي, هغه غټ و.
نو سغوی ناستو خبرې کولې نه خبره وه په چایلډ میریجز باندې اچھا په ګرلز چایلډ میریج باندې خبره چې په دا وړوکي عمر کې د ماشومانو جینکو ودونه کېږي ایگزیکټلی په دې باندې سغوی خبره کوله که نه چې داسې کوی پکار دي څوک وایي چې یاره د بیبي خدیجه د بیبي عایشې کیسې یې پکې شروع کړه دي چې داسې ایج کې هغوی و د هغوی بیبي عایشې خالي په داسې که نه د هغوی په دونه ایج کې شوی لکه د هغوی دونه غټ ایج کې هم دوباره هغه شوی نه لکه داسې نه دي کېدل پکار دغه شیان کېدل پکار دا خبرې شروع کړو نو ټول په ډېر زیات ټول ډېر زیات مشران نو ما هغوی ته ویلې که نه ما ته چې اخره کې ما کم ټایم کې خبره کوله ما به ورته کو ټول میل ناستو زیات پکې میل وو که نه هغوی ته به چې ما وکړو نو خبرې موقع به نه میلاوېده اخره کې ما ورته وویل چې ما دې پسې به زه خبره کوم نو هغوی ویلې ښه ټیک شو نو بیا یې ویل چې بل دا خبرو کې دې نه پسه به تاسو خبرې کوي چې کم ټایم کې ما ته مایک میلاو شو نو ما ورته ویلې مې اوله خبره چې دا د ګرلز چایلډ په باره کې خبره کېږي مې د جینکو په باره کې خبره کېږي ما ته پکې موقع نه میلاوېده دونه لیټ ما ته موقع میلاو شوله بله خبره ده چې تاسو لګي د ګرلز چایلډ په باره کې خبره کوئ لګي تاسو خلکو ته فیملی پلانینګ ولې نه ورکوئ بالکل ما ته مې تاسو خو ټایم روان دی تاسو حکومت ځي لګیا دی بل حکومت به راځي ورپسې نو ما هغوی به بیا هم دقه ایشو راوالي هغوی به پې بیا کښېني بیا به پې سیټینګ کوم دقه تشې خبرې به وي نو تاسو په فیملی پلانینګ باندې کار وکړئ د چایلډ میریجز باندې کېږي د چا په کور کې چې دی دومره ډېر ماشومان وي او وایي چې رزق به ولې الله ورکوي نو لکه الله ورکوي ورله دا خبره خو صحیح ده خو الله پاک هم دا خبره هر ځای کې سوچ پې پکار دی وایي چې هیله به ته کوې نو وسیله به دې زه کوم زه به کوم چې انسان په خپله هیله نه کوي او وایي چې الله به ورکوي نو الله به څنګه ورکوي یو مرغۍ چې خپل کور ته خپل ماشومانو لپاره کوشش کوي او والوزي او لړ شي راشي بالکل نو دې باندې د وایي چې ما د یو مرغۍ تصویر کتو په یو سوشل میډیا باندې نو هغه لګېدلې وه دې ځای کې خوږ وه مړه پرته وه که نه نو هغې سره لیکلي وو چې ماشومان مې وږي یو نو زه ووتم د هغوی د خوراک په تلاش کې خبر نه وم چې انسان زمان هم زیات وږي وو نو لکه دا ده چې دا شیزونه هم اوایډ کول پکار دي مونږ چې دی که نه لزونو چې ته مرغۍ هغه کوو یا چې ته هغه کوو که نه هنټینګ کوو چې صرف هغه وشي زمونږ لکه د شوق دپاره دا څیزونه هم شته دی پکې ټیک دی لکه یو هغه دی خو لکه یو طرف ته هیومانیټي لکه یو انسانیت په انسان کې پکار دی که نه داسې هغه پکار دي لکه زمونږ اوس وروسته ورځو کې هم زه هغه شوم هم د غني خان بابا په باره کې یو پروګرام و هغې کې زه انوایټډ وم نو په هغې کې بیا هغوی ویلې که نه چې د شاعر کله مړ کېږي نه شاعر همیشه یاد پاتې شي ما هغې کې بیا یو خبره وکړله نو ما هغې کې بیا یو خبره وکړله ما ته مې هر یو شاعر چې وي که نه هغه نه یاد پاتې کېږي غني بابا چې دی هغه کړی و چې اسې نه د ځناور په شان مې ژوند شي ما غني لره په ژوند د سړیتوب را مې هغوی خبره د سړیتوب کړې وه مې چې کوم شاعر به خبره د سړیتوب کوي هغه شاعر چې دی نو هغه یاد ساتلی کېږي زموږ څونه شاعران دي چې کوم یاد ساتلی شوي دي ټول هغه دي چې چا د کار خبرې کړي پازیټیویټي راوستلې ده په معاشره کې اوس چې دوی کومه شاعري وویله دا چې څوک ووري هغوی نه به نه هېرېږي هغوی نه وایي که نه چې لکه دا ټول نظم به ترې نه هېر وي خو هغه الفاظ به یې مضغو کې وي بېشکه چې زما اوسه پورې چې هغه چې قفس نه جنت جوړی چې لور یو داسې مخلوق دی د الله تعالی د طرف نه چې د قفس نه جنت جوړ تاسو یو مزیداره خبره وکړم چې لکه زه یو هغې کې تلم که نه لکه یو کمپټیشن و د شاعرۍ هغې کې تللي هغې کې مونږ ته صرف یو تصویر وښو نو چې هغه تصویر یې مونږ ته وښولو په هغې کې ویلي که نه چې تاسو دې ته وګورئ یو کمپټیشن و اسلامیه کالج کې و او ډېر غټ اډیټوریم و 250 خلک پکې ناست وو 240 و او هغوی ټول رایټینګ کوله زما بچې فټافټ ټایم موږ سره لږ دی نو هغې ټول هغې باندې رایټینګ کوله که نه پکچر وښولو وي دې باندې تاسو رایټینګ وکړئ اردو م و انګلیش هم و سټوري م وه که نه لکه پویټري او هغه دواړه پکې چې کم ټایم کې موږ خلک ورته وایو پکچر ډیپکشن نو هغې باندې چې کم ټایم کې اوس رایټینګ کولو ما پکې یو نظم ولیکلو مې هغه کړلو ټول ورکړلو چې کتل مې کم ټایم کې نومونه اخیستل که نه زما نوم پکې جسټ راغلو ما ویږي نیز هغه سایډ رایټرز کې مې چې تاسې به نوم راغلی وي کم ټایم کې نومونه اخلي پرایز ډسټریبیوشن ټایم کې نوم مې نه راتلو چې کتل مې د ټولو نه اینډ کې فرسټ پرایز تا دی او هغه او په فیمیل باندې شاباش ما لیکل چې کوم کړي وم په دې ډېرې ښکلې خبرې دي ستاسو د دواړو او ډېرې معنیدارې خبرې دي خو وخت تقریبا ختم شو نو که یو لنډ زه به ورته ستاسو د دواړو د طرف نه دا ووایم چې دا موږ چې اوس کومه خبره وکړله لکه چې څنګه سایما ووې لکه څنګه سادیه وویل چې که موږ لوڼو له او بچو له
پراپر تربیت ورکو او دا د میندو زیات ذمہواری ده. نو زمونږ دا سوسایټي یعنی معاشره، زمونږ دا قوم او زمونږ دا وطن دا به ګلونه شي زمونږ تپاره. قدرمنو دې سره دا پروګرام ختمومه او د دې خپلو میلمنو نه ستاسو ډېره ډېره مننه چې تاسو مونږ له ټایم راکړ او مونږ سره هم دا خپلې ښکلې ښکلې خبرې شیر کړلې. امید لرم چې تاسو به ټول ټیک ټاک خیر خیریت یې په خیرونو به یې انشاءالله. بیا به ملاویږو مخکې هفته. اوس اجازت غواړم د الله په امان. السلام علیکم.